سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. د افغانستان اسلامي امارت د اطلاعات و کلتور وزارت ډیر قدرمن محترم معین صاحب عتیق الله عزیزی صاحب همدار از د نشرات و چارو مرستیال معین صاحب ټولو خاغلو راغلو ځوانانو فرهنګفالو لیکوالانو زړه رانږدې تنکیو ګلالیو ځوانانو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وبعد خوشاله په دې یو چې الحمدلله ننګرهار ولایت یو ځل بیا د دا رقم ښایسته برنامو فرهنګي مشاعرو جلسو کوربه دی. په دې ډیر ویاړو فخر کوو الحمدلله چې د تیر حمل نوالا د دغه کال تر اخیره پورې الحمدلله ننګرهار د امنیت په فضا کې رنګارنګ قسمه قسمه مشاعرې ترسره کیږي. دغه فضا الحمدلله په ټول افغانستان کې دایره ده. موږ په دغه ملت باندې ویاړو چې همیش لپاره د اسلامي امارت تر څنګ لاس په لاس او اوګه په اوګه ولاړ دی. قدرمنو ځوانانو څرنګه چې تاسو همیش لپاره دا رقم برنامو ته تاسو احساسات لرئ، تاسو دا خوښوئ چې دغه رقم رنګینې فضاوي تاسو ته اسلامي عمارت برابرې کی اسباب ورته مهیا کی، دا بعیده نه ده. څرنګه چې څنګه تاسو مشاهده کوئ انشاءالله په ټول افغانستان کې به د شاعرانو لیکوالانو دغه جذبه به انشاءالله مړاوي کیږي نه. د اطلاعاتو او کلتور وزارت مشرتابه مقام همیش لپاره دا رقم فرهنګي برنامو ته وده ورکوي. زه خپل تقریر اوږدول نه غواړم، غوښتل مې چې زه خپل د دغه ملت سره تنکیو ګلالیو ځوانانو سره مخاطب شم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.